سلامونه ستړي ماشي، په دې هیله چې ټول جوړ او روغ وي. یو څو موضوعاتو سره، اول خو د هغه موضوع د دغه وزیر الوزراء د افغانستان، کله چې دوی غواړي چې یو ډیپلوماتیک کانفرانس ولري د سفارتونو سره او سفیرانو سره، کنه دوی اوس بل رشخند اخیستی مکمل خپل جوب د چارمغز او کشمش او قروت او کشته د دغه څخه ډکوي تر هغه کانفرنس ته ورځي. و خلکو نو ځان ولې شرموي؟ یو ډیپلوماسي ډیپلوماتیک یو هغه دی، یو کانفرنس دی، واشه صحیح منظم. مهم نه دی چې تر نیکټای وغوندې او دریشي وکړي، حداقل کچیر خپل نه پیږي ځان ته ترجمان ځان سره بوزه. نو څه ضرورت دی چې مکمل کشته کې جبونه د کشته او تر سره ډکړي ویل ته ورځي او هلته دوی سره کینی؟ بیا دوی وایي چې مونږ د دوی په خبره نه پوهیږو. نو که چیرې مونږ دوی سره څه ورته وایي، که چیرې دوی سره مونږ کینو دوی په خبره نه پوهیږي، مونږ ساتنه تیریږي، مجبور چې کشته راواخلو، وایي خورو مونږ یې مخورو، یا غوته یې ورکو. اینه ګندګي، دا د بله ګندګي، دا څه حال دی؟ خدای ته وګوره، قرآن ته وګوره، لږ ذره پوه شي، نو ډیپلوماسي باندې پوه شي، په بل شي بل شي بل شي ټولو مسایلو باندې پوه شي. پر سره دا د نن هوا دا د نن ورځې موضوع. بله موضوع دغه ده چې ځینو په کومنټو کې لیکلي دي چې مونږ څنګه کولای شو چې کاناډا ته د هغه د تحصیلاتو لپاره لاړ شو، یا لیسانس او یا هم ماسټر لپاره. ګوره افغانانو، د لیسانس او ماسټر لپاره چې ځای کنه، نو کوشش وکړئ چې هغه پنتون سره ارتباط ونیسئ. کله مو چې تاسو پنتون سره ارتباط ونیولو، د پنتون د استادانو سره ارتباط ونیسئ، خپل مکمل فرمونه ورولېږئ، خپل هغه ورولېږئ، دغه کوم لیسانس چې لروئ، او یا هم د مکتب سندونه ټافل اسناد ورولېږئ، ټافل چې لروئ، هغه آیلټس د ټافل دی باید مکمل ورولېږئ. چې ورولېږلو که چیرې دوی ولیدلو خطر ښه کوي نه لیدلو، تاسې هغه د استادانو بخش ته لاړ شئ، استادانو سره خپل ملګرتیا وکړئ، ایمیلونه ورته کوئ، پوښتنې ورنه کوئ، د واټسپ نمبر یې ورنه واخلئ. کله چې تاسو استاد سره تاسو اړیکې ونیسئ، هغې څخه وروسته بیا هغه استاد کولی شي چې هغه عمومي صفې نه چې بل چاته ووایي چې تاسو ته ځواب درکړي، ایمیل ته مو ځواب درکړي، او تاسو کار په مخ لاړ شي. نو په دې شرایطو سره تاسو کولی شي چې د هغه د تحصیلي ویزا واخلئ. زه کوشش کوم، والله مصرفیت ډېر دی، زه تر اوسه پورې ما سټډیو نه دی جوړ کړی. زه غواړم چې سټډیو جوړ کړم، سټډیو ته منتظر یم. سټډیو چې کله جوړ شو، مطمئن یم چې تاسو ډېر موضوعات به د دې چینل څخه وګورئ. خو خیر، لږ ذره نور هم صبر وکړئ، ژوند ډېر دی، تاسو هم ژوند لرئ، مونږ هم ژوند لرو، انشاءالله هر څه په ګډه سره مخ ته ورسئ. دی نو دغه په دې موضوع. بله موضوع چې دی د عیسایوي کیسونه، عیسایوي کیسونه لږ ذره سلو شوي دي، لږ ذره څه چې ډېر زیات سلو شوي دي، بی حده زیات سلو شوي دي. نو که چیرې منتظر پاتې کیږئ، منتظر پاتې شئ، که چیرې منتظر نه پاتې کیږئ، نو کوشش وکړئ چې د ملګرو له طریقه تاسو خپل اسنادونه ولېږئ، او ملګرو ته ووایئ چې د هغه د امریکا سناتورانو ته ور ولېږئ. سناتور هر څه کولی شي، سناتور هر څه کولی شي، او کوشش وکړئ چې د سناتور له طریقې تاسو خپل کیسونه مخته یوسئ، ځکه چې سناتور په دغو هېوادونو کې ډېر ارزښت لري. لکه د یو پارلمان وکیل په حیثیت دوی خپل هغه ونډه ترسره کوي په یو هېواد کې. نو دغه فدرالي موضوعات دي، هغه کوم ایالتونه چې دي، مختلف ایالتو کې دي، مختلف ایالتو ته هغه سناتوران لري، یو ته چې ورولېږي، زه مطمئن یم چې تاسو کار به وشي په خیر سره. که چیرې هغه سم نه کیږي، دعوتنامې له طریقه هم چنو تاسو کولی شئ چې خپل ملګري راوغواړئ، او هغې او یا هم سپانسر کولی شئ. د امریکا سپانسرشپ هسې هم شروع شوی دی، تاسو کولی شئ چې د امریکا سپانسرشپ له طریقه خپل کار مخته یوسئ، او لاړ شئ امریکا ته، همدغسې کاناډا ته. کاناډا خو ویلي وو چې موږ نور خلک هم چنان غواړو. نو د دوی هغه نوې پروسه چې دوی په کوم شرایطو سره افغانان راغواړي، آیا سپانسرشپ شپ دی، آیا مثلا ویزې دي مختلفې، چې په کوم ډول وي، تر اوسه پورې دوی کوم خبر نه ده نشر کړی. انشاءالله چې کوم خبر نشر کړی، زه به تاسو سره نشر کړم، حتما یې وګورئ. صحیح دی. نو دغه و د نننۍ ورځې موضوعات چې تاسو سره مې شیر کړو. انشاءالله سبا به نوي نور موضوعات هم منتظر شئ، نور موضوعات به هم وراچوم. مننه که چیرې مو چینل نوي سبسکرایب کړی، چینل سره سبسکرایب کړئ، لایک او کمنټ کړئ، او کوم نظریات چې تاسو غواړئ چې زه نشر کړم، هغه په کمنټو کې ولیکئ. حتما زه ریسرچ کوم، او تاسو پیدا کوم، تاسو به زه وایم. مننه، ژوندی اوسئ.